پیښور ښار په شمول د خیبر پښتونخوا په ډیرو علاقو کې ګیس بحران شدت اختیار کړی دی. کئی وړخته کورني ګیس لوډ شیډنګ کې اضافه شوې نو بلخوا اولس سی این جی کمی سره مخ دی. په دې اړه نور تفصیل اخلو د خپل همکار محمد ابرار نه. جی ابرار، څه تفصیلات ته خبر مو کوي؟ کئی وړخته کورني ګیس نشوالې مخې ته راغلی دی نو بل اړخته سی این جی پمپونو باندې د ګیس بحران هم خدشه پیدا شوې ده. راځئ چې عوامو نه تپوس وکړو چې د دې په دې اړه څه تاثرات دي. یار حالات من دلته خو چې کوم دی معاشي حالات ډېر خراب شوی دی. ته وایې ولې چې دلته سی این جی کم از کم 180 روپۍ کیلو شو، 40 روپۍ پرک راغلی دی، پهله 140 کې وه. نو دلته چې بیا سی این جی نه وي نو په ګنټو ګنټو ورته ولاړ وي، نو سپې هغه زموږ ورځ بیا نیمه خرابه شي، هېڅ پیدا موږ ته نشته. ګراني خو دونه شوله چې د هر شي لکه سبزۍ والا ته چې ودرېږي، ابل ورځ مې کور ته سبزي وروړه د 500 روپو سبزي زموږ د دوه ورځو کېږي. نو د غریب سړي بس دی کې پیدا ته ماته ووایه، غریب سړي ته پکې سکون نشته. او داسې ملک وسی کو چې الله دې مل شه. مخکې به په ګراني خو ډېره زیاته شوله، ولې چې په 2500 روپۍ توړه شوله. دلته سی این جی نیم ګرانې شوې، هر شی ګران شو. نو حکومت ته دا پکار دی چې د عوامو سره لږ مدد وکړي، امداد وکړي. وایي چې ټول خلک خیر ته راووته، زموږ بازارونه ټول د خیر نه ډک شو. ښځې دي او که نر دي خیر غواړي. حکومت ته دا پکار دی چې د عوامو سره لږ امداد کوي، دا شیزونه دې لږ ارزان کړي، پوه شوې؟ اوس که د رشکو واله دي سی این جی نه ورته ګرانې شولې او شتم نه دی، تشې هواګانې اچو. کله پکې سی این جی ډېره اوسېزو، کله 300 پاتې شي، کله 1500 پاتې شي، داسې ورځ راشي زرم پکې پاتې شي. لکه د ورځې خبره داسې تړلې سورلۍ خو نه دي که نه، داسې راشي کله نا کله پکې 1500 پاتې شي، کله نا کله پکې راشي تشم پکې لاړ شو. نو دا خبرې سی این جی ټولې ګرانې شوې، ډېره ګرانې راغله. سی این جی مخکې ډېره ارزانه وه، ګزاره به کېده، اوس پکې بالکل ګزاره نه کېږي. او هر سړی پریشان دی، هر سړی حکومت له پکې سر ځانی راولي سب لګ دې خلکو سره امداد وکړي، ځکه چې هر سړی بالکل خیر ته ناست دی، غلا ته ناست دی. او حکومت هېڅ دغه زموږ ته ناست دی. اوړه چې کوم ارزان اوس هغه هم ګران دي. موږ هر روز 200 یا 600 یا 300 کوو یا نه کوو، په هغه کې موږ څوک وو بچو لسې اوسو. او ډېره ګراني ده، الله دې په هر چا رحم وکړي. خو حکومت له پکار دي چې کم از کم دا ارزاني خورا ودی کنه. د وړو ته وګوره، چینو ته وګوره، غړو ته وګوره، نه د وړو سب سړی وړی شي، نه چې غوړي وړی شي، هر څه چې کوم دی اور په وای باندې دي. او سین جی حالات دغه دي چې مونږ روزو سین جی ته سات دوه درې گھنٹې په سین جی کې تیرې کړو. او عام خواله نشته، سین جی مونږ خو نشته. مخکې د 200 سین جی واچولو چا خبره خو گزاره پې کېده، او چې شپږ سوه چې زموږ په ولاکو وو 800 نه ښځو برابر ولیم نه شو، بس هغه گزاره پې چلیږي. بس الله دې رحم وکړي. او حکومت له پکار دي چې مونږ سره ډېر خو کې او لږ ارزاني اتر راولي، دا غریبانه مسته کوي. ډېر کال نه خوش ډېر ښه شوی دی. هغه خو به روغه روغه هفته نه وه، یا هفته کې دوه ورځې وه، 15 ورځې به نه وه. دا دونه ده چې ډیلی خوده کنه جی، په تکلیف ملاویږي خو زه روزانه ملاویږي. لکه اول به چې چا زر ګټلی هغه اوس 1500 ګټي، 200 ګټي. نو مزدوري هم کمه شوه.